بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر بیسک سیریز مونږ شروع کړل او دا سیریز دا پارت نمبر 16 دی. په نننی پارت کې به زه تاسو ته د کیبورډ په باره کې انفارمیشن در کوم. کیبورډ زموږ سره یو انپوټ ډیوایس دی. زموږ سره ټول نه زیات استعمالیدونکی انپوټ ډیوایس چې کوم دی هغه زموږ سره کیبورډ دی. انپوټ ډیوایس مونږ هر هغه ډیوایس ته وایو چې کوم ډیوایس په مدد سره مونږ کمپیوټر ته ډیټا او انسټرکشن ډایرکټلی څه کوو انټر کوو. نو زه راځم تاسو ته نو په سکرین ته اوس ښکاري دا زموږ سره د یو کیبورډ دی او دا کیبورډ یو سټینډرډ کیبورډ دی او په سټینډرډ کیبورډ کې دا خبره تاسو یاد ساتئ 104 بټن په اکثر ټیسټونو کې دا راځي. نو په دې کې زموږ سره ډیفرنٹ کیز دي که تاسو وینئ په دې ټاپ چې کوم رو تاسو ته ښکاري نو دې ته موږ فنکشنل کی وایو او په دې تعداد زموږ سره سوی 12 کیز دي. د هغې نه پس زموږ سره دې نه لاندې چې کومه رو تاسو ته ښکاري دې ته موږ نومریک رو وایو او د هغه نه پس تاسو ته لاندې یو بل رو ښکاري دې رو ته موږ څه وایو دې ته الفابیټیک رو ورته وایو. یو د ټایپ رایټر هم ورته تاسو ویلی شئ. هغې نه پس زموږ سره په دې کیبورډ کې ډیفرنٹ کیز دي تاسو لیدلی شئ. دې ته موږ سپیس بټن وایو او دې ته انټر بټن وایو. دا بیک سپیس دی. د بیک د دې ټولو یوز به زه تاسو ته وښیم. د هغې سره شپ بټن ده، هغې سره دا ډایرکشنل کیز ورته تاسو ویلی شئ یا ورته ایرو کیز ویلی شئ. هغې سره دا دې ته موږ وینډو بټن وایو. کنټرول بټن استعمال به وایو، د الټ بټن استعمال به وایو، کیپس لاک استعمال به وایو، د ټیپ بټن چې کوم دی دې استعمال به وایو او د اسکیپ بټن استعمال به وایو. نو زه راځم په دې خو ویډیو ډېره زیاته لنتي کېږي، په دې باندې به چې کومه بریفلی ویډیو وي پوره په ډیټیل سره هغه ویډیو به هم زه اپلوډ کړم. هغه به تاسو ته زما په چینل حفیظ ټیکسکل کې میلاو شي. خو دلته تاسو ته شارټ خبرې ښیم چې کومې خبرې ستاسو په کارېږي او بار بار په کار راځي. نو اهمې خبرې به ترې موږ څه وکړو وکړو. اوس که زه دلته ون بای ون کې ایکسپلین کوم پای کې ډېر ټایم ولي خو زه تاسو ته یو څو خبرو باره کې نالج در کوم. فار ایګزامپل دلته زه سمپل رایټینګ کوم نو تاسو لیدلی شئ دا زما سره په سمال لیټر په لوور کیس کې په سمال لیټر کې لیکلی کېږي. که تاسو غواړئ چې زما د ټول لیټر دي په کیپیټل لیټر کې ولیکلی شي، په اپر کیس کې ولیکلی شي، نو هغې دپاره به تاسو داسې وکئ کیپس لاک بټن به د کیبورډ نه څه وکئ پریس کئ. زه راځم د کیبورډ نه کیپس لاک بټن نه پریس کوم. اوس چې زه څومره لیکل کوم نو دا لیکل به ټول زما سره په کیپیټل لیټر کې څه کېږي لیکلی کېږي. او که تاسو غواړئ چې زه یو لیټر رالم هغه په کیپیټل کې لیکم نو هغې لپاره تاسو داسې کولی شئ. دې ځون کې چې کوم شپ بټن تاسو ته ښکاري دې ته مونږ موډیفایر کی وایو. موډیفایر کی ورته ځکه وایي چې کله دا مونږ پریس کړو بل بټن ورسره دباو کړو نو دا بلې بټن یې دا بلې کی بیهیویر چینج کوي. نو زه داسې کوم دلته راځم او اوس زه شپ بټن پریس نیسم نو چې کله تاسو شپ بټن پریس نیولي یو الفابیټ تاسو څه کوئ ټایپ کوئ نو هغه به زموږ سره په کیپیټل کې لیکلی کېږي. بیا به ته بل استعمال دلته زه ټایپ کی وکړم په ایم ایس ورډ کې. نورې خو هم ډېر مختلف استعمال دی په سکرین کې چې تاسو مختلف ټیپ سره سویچ کېږئ نو زموږ سره ټیپ بټن چې کومه دغه استعمالیږي. نو زه راځم تاسو سره ټیپ بټن یوز ښیم. نو فار ایګزامپل دلته ما هیلو ورلډ چې کوم دی هغه ټایپ کړی دی. اوس زه داسې وایم چې دا زه د سکرین نه لیفټ سایډ ته یا رایټ سایډ ته یا په سکرین کې زه دا موو کوم. نو دا تاسو په سپیس بټن سره هم کولی شئ او که تاسو ټیپ بټن وهئ نو ایزیلی دا تاسو لیفټ رایټ ته ایزیلی تاسو څه کولی شئ کسټمایز کولی شئ. د هغې نه پس زه تاسو ته دلته د کنټرول بټن باندې که زه باس کوم نو هغه زه نشم کولی ځکه چې په دې دومره یوز دی چې کنټرول ای که تاسو دلته په ایم ایس ورډ کې یا په بل ځای کې پریس کوئ نو دا زموږ سره ټول ډاکومنټ سلیکټ کېږي. په کنټرول سی سره دا کاپي کېږي، په کنټرول وي سره پیسټ کېږي، په کنټرول بي سره بولډ کېږي. بیا به ته انشاءالله نیکسټ ټایم پرې شارټکټ باندې ویډیو جوړه کړم. هغې نه پس تاسو لیدلی شئ شپ بټن سپیس بټن ده. نو تاسو لیدلی د لیټر په منځ کې یا تاسو د ورډ په منځ کې چې کله سپیس ورکوئ نو هغې لپاره داسې کېږي استعمالیږي. دې نه پس څنګه چې تاسو په موبایل کې د اوکې استعمال کوئ یا تاسو چې کله سکرین هیټ کوئ هغه کار کوي نو سمپلی زموږ سره هم دغه یوز د انټر بټن دی. او د بیک سپیس یوز درته ښیم. بیک سپیس د دې لپاره استعمالیږي. فار ایګزامپل تاسو دلته
کیبورډ لیکل او دلته هم دا سپیلنګ غلط کړل او ته وایې چې 1 by 1 لیټر زه څه وکړم اریز کړم په بیکورډ ډایرکشن کې. همدې لپاره موږ بیک سپیس بټن څه کوو استعمالو. او که چېرته ته وایې چې زه اوورال ټول ټیکس څه وکړم هغه ختم کړم په 1 کلیک سره، نو ټول ټیکس به تاسو به کم لیفت کلیک دی هغه پریس ونیسئ، په ماوس پیډ به رایټ سایډ ته سکرول کوئ فنګر او په بیک سپیس بټن به تاسو وکړئ هیټ کوئ. نو زموږ سره ټول ټیکس چې کوم دی په دې طریقه باندې هم څه کېږي هغه اریز کېږي، ختمېدلی شي. بل زموږ سره دا دلته ډایرکشنل کیز، نو د ډایرکشنل کیز یا دې ته موږ ایرو کیز ورته هم ویلی شولو. د دې خپل استعمال لی تاسو ته دغه نه هم ښکاري که تاسو اپ ځئ نو دا زموږ سره اپ ډایرکشن کې ځي، یا تاسو ډاون ځئ نو ډاون ته ځي، ډاون ډایرکشن کې ځي. دې ته تاسو نیویګیشن کیز هم ویلی شئ. فار ایګزامپل زه د ماوس ته کم کرسر چې بلینکینګ کوي دا زما سره زه رایټ سایډ ته وړل غواړم، نو کوم چې زموږ سره ایرو کیز دی رایټ سایډ ته به دا تاسو پریس کړئ نو دا رایټ سایډ ته ځي، او که لیفت سایډ ته پریس کړئ نو لیفت سایډ ته ځي. اوس د ټول نه اهمه خبره به کې زه تاسو ته ښیم، تاسو لیدلی شئ دا 9 بټنه که تاسو وینئ نو په دې باندې 2 سیمبلز دي، یا که تاسو وګورئ دا 7 بټن په دې باندې 2 سیمبلز دي. نو که تاسو دا 7 بټنه هیټ کوئ سیمپل نو زموږ سره به 7 څه کېږي هغه به ټایپ کېږي. خو که تاسو سوچ وکړئ په دې بټنه باندې زموږ سره بره یو بل سیمبل هم دی، که موږ به کې دغه سیمبل په دغه کول غواړو لیکل غواړو نو دې لپاره به تاسو داسې وکړئ شیپ بټن به هوړ کړئ او دقه کې به څه وکړئ دا به پریس کړئ. نو د خبرې مقصد مې دا دی چې په کیبورډ کې په کومه بټنه باندې 2 سیمبل وي، یو سیمبل زموږ سره خو ډاون وي، یو زموږ سره اپ وي. نو که ډاون سیمبل تاسو پر دغه ټایپ کول غواړئ نو سیمپله بټنه څه کوئ تاسو پریس کوئ. خو که چېرته اپ سیمبل تاسو پریس کول غواړئ نو هغې لپاره به تاسو شیپ بټن څه کوئ هغه به هوړ کوئ، د هغې نه پس به زموږ سره څه کېږي هغه به ټایپ کېږي. فار ایګزامپل زه راته ښیم دا 7 چې کوم دی نو دا چې تاسو اوس هیټ کوئ نو هغه 7 هیټ کېږي. او که چېرته اوس تاسو شیپ بټن هوړ کوئ اوس یې پریس کوئ نو په دې چې کوم هغه سیکنډ سیمبل و نو هغه زموږ سره څه شو هغه زموږ سره ټایپ شو. نو نور هم ډېرې خبرې دي په کیبورډ کې، انشاءالله په دې باندې فول ډیټیل ویډیو چې کومه ده هغه به زه جوړه کړم، او انشاءالله زما چې کوم یوټیوب چینل دی حفیظ ټیک سکل په دې باندې به زه دا اپلوډ کړم. شکریه.